خپل خور په زنګو کې زنګولم ټول ورځ به په غیږ کې ګرځولم زما مور به ورته ډېره ګورېدله هم زما په سر یې هر وخت وهله چې په ځمکه به مې خاورې کړلې خولې ته دې به لاس کړلو زر خپلې لوپټې ته زر د خاورو به یې خوله کړه راله پاکه کړم به پورته یې د خاورو د خوراکه زر د خاورو به یې خوله کړه راله پاکه کړم به پورته یې د خاورو د خوراکه په چلول به یې بهر کړم کوسې ته یو زنځیرو زموږ زوړن دروازې ته د زنځیر په شړنګار به یې قلار کړم ساعت پس به یې خبرو ته تیار کړم ګرځولم به یې ټوله ورځ یوازې ناګهانه به مې وکړلې امتیازې ګرځولم به یې ټوله ورځ یوازې ناګهانه به مې وکړلې امتیازې په امتیازو به مې سخاوره له جامې کړي وروڼو خویندو له سپېره د مخګونې کړي چې به ستړی شوه نو را به یې وړم کور ته حواله به یې ماښام کړم خپلې مور ته دغه خور چې به زما نه شوه اوزګاره یو شیبه به کټ کې کېناسته دا خواره زما مور به ورته ناڅاپه غوسه شوه جینۍ پاسه د ماښام تنور لمبه کړه چې تنور تود شي بیا ټول څاروي اوبه که غرمني لوښي هم څخا په څخا پراتري د کوهي په غاړه ټول خواره واره وي غرمني لوښي هم څخا په څخا پراتري د کوهي په غاړه ټول خواره واره دي شابه شابه دغه ټول لوښي کنګال کړه زه ډوډۍ پخوم ته کټوۍ سنبال کړه زما خور به دغه ټول لوښي کنګال کړل پس د دې به یې په کچن کې سنبال کړل بیا به راغله په اودو به یې زه ښکل کړم مشغولاله به راویښ کې په چلول کړم بیا به راغله په اودو به یې زه ښکل کړم مشغولاله به راویښ یې په چلول کړم په خدمت ته دغې خور به لویدمه چې زلمی یې کړم هله شوه بې غمه زلمیتوب و د ځوانۍ په ما دوران و بیا زما د خور زما واده ارمان و اخر مالې ډولۍ راوړله کور ته بس خیالونه مې بدل شو دغه خور ته په هوا شوم چې مې ښځه ولیدله د هغې په سر دا خور به مې وهله زما ښځه به شوه سره ورته د قاره تا به وي چې دا زموږ د خدمتګار دغه خور یو ورځ ما ته راګویا شوه د سوالګري په شان ما ته په ژړا شوه زما ته اسره یې پلار خو مې بیمار دی هم شلېدلې لوپټه هم مې پیزار دی دغه خور یو ورځ ما ته راګویا شوه د سوالګري په شان ما ته په ژړا شوه زما ته اسره یې پلار خو مې بیمار دی هم شلېدلې لوپټه هم مې پیزار دی چې ورندار له مې جامې راوړې ایروره ماله هم چرته ارزانه جوړه ګوره زما ښځه ورته سره شوه د غوسې نه ورته وایي په قلاره باندې کینه رور پتا به وي تر کومې ملامته یې په کور کې راته ناسته تر قیامته غریب نیولې شوه دا خور مې په ژړا شوه زما ښځې ته په دا رنګ ګویا شوه دا وړوکی و چې ما قلارولو ټوله ورځ به مې په غېږ کې ګرځولو په خدمت کې له دې رور لاړم بوډۍ شوم اوس چې ته راغلې نه زه لاړم پردی شوم څنګه چې زړه د خور په رور باندې خوږیږي داسې زړه د رور په خور کله ترسیږي په اسلام کې خور د رور وي حصداره وي پوره د پلار په ګټه کې حقداره خدای څنګه مسلمانی څنګه اسلام دی دا د خور سره د رور څنګه نظام دی چې واده وکړي او سپکه ورته خور شي ای عجزه په بلا دې داسې رور شي